अखेर बचू थराली संगाल दे। سرجي خيم خلق نا وقت میکو نه دینا وقت بچو تو خو ډیر د کار سړی منه نجیب بچو ته پارټس اف سپیچ پیژني ها استاذ جی دانم خو می اوریدلې ده خو زمون استاذ جی خو ورته پارټس اف باډي ویلیو او کنه بچه دا دواړه رونه دی پټو ته لګو ګوره جی سر دا دوانا جینا کئی خبری کوي وس پیرالی یعنی دوی سپیچ کوي خ خبره ده ما او تا هم خبرې کوو کنه بچه سر جی پر پوه شوم چې باډی پارټس خو وی نو د خبرې څنګه حصی وی یا د خبرې هم حصی وی بچې تا چې څنګه وی چې باډی پارټس وی نو دې ته سیکا کنه دا باډی پارټس دی د ماشومی سر دی ساٹی دے سترگی دی خلدا وگون دی وغیرہ جی سر جی دغسی یو نقشوا خود سپیچ پا پارٹس پو هنشم کنه سر جی پا دی با هم پو هشی دیتا و گورا دا چیت سڑے اینی دا سپیچ دے او دا دهم حیسی دی دا مختلف و حیسو نا جوڑ دے کنا لکا گورا خو تا تخ کاری گی نظم خیال لیڈیر نری نری لی کلی شوی دی نو دی تا بارے سے کا دا دی حیسو نمون او ناون آرٹیکل پروناون adjective, verb, conjunction, preposition, adverb, interjection. हो सर जी द स्पीच खुजान ले वजूद दे खुस पसर पता ये पोह नशुम और द बॉडी द स्पीच सरा प मुनासिबत हम वन रसेदम پوہ بشی بچے چی بحث کو نو پوہ بشی کنا زکا خو بیکن ماما ویل دی چی مباحثہ انسان تیاروی دا بیکن سوکو دا یو انگریزو خلق وطا دا مزامینو پلار وی دیر خیستلی کلبی کول واہ دی فقرو تا وګورا سارا از ا گرل آی گو ٹو سکول ٹو لرن د بک از آن د ټیبل دغه شان یو بلې فقرې ته وګوره ته دا پړه وهلی شي سرجی حیران شوم کنه عمر رضی الله تعالی عنه واز د سیکنډ کیلیف آف د مسلم and he was greatest man. شاباش دا یو خبر دا کله چې مونږ خبرې کوو نو زمونږ د خولې نه یو یو لفظ راوزی لکه عمر رضی الله عنه واز بل د بل سیکنډ بل خلیف آف د
Muslims, and he was the greatest man. کدی فکرې ته وګورې نو په دې کې عمر جدا لفظ دی، واز جدا لفظ دی، د جدا لفظ دی، سیکنډ جدا لفظ دی، خیلف جدا لفظ دی، آف جدا دی، د جدا دی، مسلمز جدا دی، and he was greatest man. نو دا یو غټه خبره شوه، یو سپیچ شو. اوس د دې حصو ته ګوره. عمر ناون، واز ورب، د آرټیکل، سیکنډ ایجکټیو، خیلف ناؤن، آف پریپوزیشن، د بیا آرٹیکل، مسلمز ناؤن، اینڈ کنجنکشن، ہی پروناؤن، واز ورب، گریٹسٹ ایڈجیکٹیو، مین بیا ناؤن. دغشان د دې ټولو خبرو د دې هر لفظ جدا جدا نوم دی، ځکه خو مونږ وایو چې د سپیچ جدا جدا حصی وي. دغشان په لفظ په سارا دا نوم دی د جنۍ، ایز دا ورب دی، او دا آرټیکل دی، گل دا جنۍ دا، نو دا جنۍ څه شی دی؟ دا گل پکې ناون دی. نو دا غټي خبرې دي چې پارټس آف سپیچ دا دی نه خبرو ته وایي. دا نه نمونه چې را یوځای شي نو د دې نه دغه سپیچ ماما جوړ شي. ډیر ښه سر جی، اوس پوه شوم چې دې ته ولې پارټس آف سپیچ وایي. او کنه بچې، ځکه خو دې ته پارټس آف سپیچ وایي چې دا د دې سپیچ ماما حصی دي. کنه د خدای په امان.